خدا غوښتنه لرو چې دغه انجونې چې دوم ټولګي څخه تر دولسمه پورې په خپلو کورونو کې دي دوی ته هم دا زمینه مساعده شي چې تر څو راشي او په خپلو ښوونځیو کې په خپل تعلیم باندې په خپل درس باندې پوه شي. معلم صنف 12 من احساس خیلی خوشی دارم که امروز مکتب باز شده و به خیلی خوشی آمدم به مکتب. خوب امیدوارم که تا سال آخر این باز شدن مکاتب ادامه داشته باشه و ما ناامید نشیم و امیدوارم که این سال پر از خوشی خرسندی آغاز کنیم با یک فکر جدیدی و ما ناامید نکنند دیگه.